د سپیڅلي خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن سې شنبه د 1402 هجري لمریز کال د غویې د میاشتې 15مه چې د 2023 میلادي کال د اپریل میاشتې له 15مې نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټک. د اساسي قانون د جوړولو لپاره د اسلامي امارت هڅې. موضوعات قانونی هم مهم است، ان شاء الله سر دو هم کار جریان داره و آهسته آهسته به طرف روان است، ولی جایی که اولویت های سر دو قدم تر فوکس وجود داره. له نړۍ سره د اړیکو په برخه کې له امارات سره د ترکیې همکاري. که چیرې په ترکیې کې حکومت بدل سي، زه فکر کوم چې دا به د طالبان لپاره ډېره ګرانه تمامه سي او ترکیه به د طالبانو سره هغه خپل روابط ونه ساتي لکه اردوغان ساتله. په هېواد کې د ملاریا ناروغي د پیښو زیاتېدل. په تېر 2022 کال کې موږ 1,015,000 مثبت واقعات درلودل چې په هغه کې ټولو ته الحمدلله رسیدګي شوې خدمات ورته وړاندې شوي دي. د برېښنا شرکت د پورونو د راټولولو لپاره د یوې کمیټې جوړېدل. او د خیبر پښتونخوا په چاودنه کې د وژل شویو کسانو د شمېر زیاتېدل. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمدی یم. د اسلامي امارات ویاند وایي د اساسي قانون پر طرحې کار روان دي. ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې اوس مهال حکومتولي د شرعي احکامو پر بنسټ ترسره کیږي. اخوا یو شمېر سیاسي کارپوهان په دې باور دي چې په افغانستان کې د اساسي قانون درلودل اړین دي. د اسلامي امارات له بیا واکمنېدو څخه باندې 1 میاشتو له تېرېدو وروسته هم هیواد اساسي قانون نه لري. د اسلامي امارات ویاند تلونیوس وایي چې سرپرست حکومت د اساسي قانون له تشي سره مخ نه دی او د حکومت ولې چارې د شریعت د احکامو پر بنسټ مخته بیول کیږي. موضوعات قانون هم مهم است، ان شاء الله سر دو هم کار جریان داره و آهسته آهسته به طرف روان است، ولی چیزایی که اولویت های سر دو قدم تر فوکس وجود داره. بل خو د سیاسي چارو ځینې شنونکي په هیواد کې اساسي قانون یوه اړتیا ګڼي. قانون اساسي در یک جامعه مانند هوا و اکسیژن ضرورت است. به خاطر از اینکه اگر نباشه بی نظمی به وجود میاد، اگر نباشه نظم خراب میشه. قانون اساسی به عنوان یک وثیقه ملی در هر نظامی جایگاهی مرکزی دارد، یعنی تکلیف شهروندی و مسئولیت نظام بر همین مبنا استوار است. په مخکنی حکومت کې اساسي قانون 1,012 ماده او 12 څپرکي لرل چې د اسلامي امارات په بیا واکمنېدو سره دغه اساسي قانون د اسلامي امارات د مشر له لوري لغوه شو. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ادعا کوي چې امریکا په قصدي ډول خپلې وسلې په افغانستان کې د دې لپاره پرېږي چې په سیمه کې حالات ناامن کړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي د دې احتمال شته چې په افغانستان کې پاتې شوې وسلې د ترهګرو ډلو یا هم د جګړې د ښکېلو خواوو لاس ته ولویږي. خو د اسلامي امارات ویاند په افغانستان کې د پوځي تجهیزاتو خرڅلاو یا قاچاق ردوي او وایي چې سرپرست حکومت به د دغو وسلو ته په مسؤولانه توګه پاملرنه کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاند په یوې خبرې ونډه کې وایي چې امریکا په افغانستان کې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت جنګي تجهیزات په قصدي توګه پرېښي څو په سیمه کې د خپلو ګټو په موخه ترې کار واخلي. ماریا زخاروا زیاتوي دا به د حیرانتیا وړ خبره نه وي چې که د امریکا او د هغې د متحدینو پاتې پوځي تجهیزات د ترهګرو ډلو او په جګړه کې د ښکېلو سیمو لاسته ورشي. سخنان دیپلماتای روسی اعتبارشان 100% نیست، رسانه‌ای است. امریکا پیش از خارج شدن سلاح عمده را که تیارات باشه یا سلاح ثقیله باشه اینا را تمامش غیر قابل استفاده ساخته.
خو د اسلامي امارت ویاند ترهګر وړلو لاس ته د وسلو د لویدو په تړاو د روسیې د بهرنیو چارو وزارت د ویاندې خبرې ردوي. کدام تشویشی را گفتن درست نیست. ما اطمینان میدیم اسلحه‌ای که از آمریکایی ها ماند تمامش دیپو شده و محفوظ است، به دست هیچ کس نمفته و همچنان تمامش کنترل است. لدی سره مهال دی امریکا مخکینه ولسمشر ډونالد ټرمپ لا فاکس نیوز سره په خبرو کې وایي چې امریکا په افغانستان کې 200,000 میله پرمختللې وسله پریښي. هغوی اوس مهال په نړۍ کې د وسلو دویم پلورونکي دي. موږ هغوی ته نوي موټر، الوتکې او نورې وسلې ورکړي دي. 200,000 وسلې او ټوپکونه، فکر وکړئ 200,000. ښایي هغوی 40,000 ته اړتیا ولري، ښایي ان همدومره وسلو ته هم اړتیا ونه لري، نو هغوی پاتې پلوري او د ځان لپاره شتمني راټولوي. موږ هغه هلته پرېښودي. د امریکا دفاع وزارت تر دې وړاندې ویلي چې له افغانستان د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته په دغه هیواد کې د 1 میلیارد ډالرو په ارزښت وسلې او تجهیزات پاتې دي. د سرپرست حکومت دفاع وزارت هم ویلي چې له هیواده بهر ته یې د زرګونو میله وسلې د قاچاق مخه نیولې ده. آرک په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د ترکیې سفیر د ریاست الوزرا له ادارې مرستیال سره په لیدنه کې ویلي چې انقره به د اسلامي امارات او نړیوالې ټولنې ترمنځ دا اړیکو د پراختیا لپاره کار وکړي. په دې لیدنه کې د ریاست الوزرا اداري مرستیال د اسلامي امارت او ټولو هیوادونو ترمنځ دا اړیکو پراختیا مهمه بللې ده. د اسلامي امارت ویاند هم وایي سرپرست حکومت له نړۍ سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی. د ارګ په ټویټر پاڼه لیکل شوي چې د ترکیې سفیر د ریاست الوزرا له اداري مرستیال سره په کتنه کې له نړۍ سره د افغانستان د اړیکو د پراختیا په برخه کې د دغه هیواد د هڅو ډاډ ورکړی دی. د اسلامي امارت ویان تلونیوس ته وایي چې سرپرست حکومت له نړۍ سره د اړیکو د ټینګښت په لټه کې دی. افغانستان با تمام کشورهایی که با افغانستان روابط خوب داره هنوز هم تقویت روابط و ازدیاد اعتماد میخواه. ترکیه کشوری است که در افغانستان سفارت دارن و آنها فعالیت های خود از طرف گرفتن. افغانستان هم با ترکیه روابط بسیار خوب و حسن دارن. بزرگای ما وقت به وقت با سفارت ترکیه دید بازدید دارن و این دید بازدید ها میان دو کشور اعتماد را بلند میبره. کچیری په ترکیه کې حکومت بدل سي، زه فکر کوم چې دا به د طالبان لپاره ډیره ګرانه تمامه سي او ترکیه به د طالبانو سره هغه خپل روابط ونه ساتي لکه اردوغان چې ساتله. بل خو د افغانستان پخوانی ولسمشر د یونماله مشر سره په خبرو کې ویلي چې په افغانستان کې تلپاتې سوله په ملي کچه خبرو اترو ته اړتیا لري. د مای په اوله او دومه باندې په دوحه کې چې کومه ناسته کیږي د هغې په مسمره نتیجه باندې هم تبادل نظر وکړه او د دایمي سولې ثبات د ټینګېدو په خاطر باندې په بین الافغاني ډیالوګ باندې هم تاکید وشو. د اسلامي امارت مسؤولانو تل ویلي چې اوس مهال د ګاونډیو هیوادونو په ګډون له ټولو هیوادونو سره ډیپلوماتیکې اړیکې لري، که څه هم په دې وروستیو کې اسلامي امارت د متحده عربي اماراتو، ایران، ترکیې، چین، روسیه او پاکستان په ګډون یو شمیر هیوادونو ته نوي ډیپلوماتان لیږلي دي، خو تر اوسه هیڅ هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. د اپریل 15مه د ملاریا ناروغۍ سره د مبارزې نړیوالې ورځې سره برابره ده. د عامې روغتیا وزارت وایي په 2023 کال کې په افغانستان کې پر دې ناروغۍ د اخته کسانو شمیر 50% ډیر شوی و. ورته مهال د کابل د انتاني روغتون یو شمیر ډاکټران وایي چې هره ورځ په هیواد کې د ملاریا له 2 تر 3 ناروغان بستر کیږي. عبدالرحمن ته 40 کلن دی او له څه مودې راهیسې پر ناروغۍ اخته دی. د سه شنبې ورځې پر سهار د انتاني روغتون ډاکټرانو د هغه ناروغي ملاریا تشخیص کړه. از اول رمضان په میدې خیلی وزم خراب نبود، خوب بودم. رفتم شفاخانه ابلیسینا، به شفاخانه ابلیسینا که رفتم یک نسخه دوا داد، دیگه بعدا دمید، دیگه بیخی وزم خراب شد که امروز سرنوشتم در ایجاده شفاخانه رسید. صبح کی که رازستار کنگ بدر گفت بستر شدی گلونه من بیخی شادت مکروب داره که گفتم مرقا و ملاریا سی، ملاریا نیست مرقا سی. بلخوا د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې د ملاریا ناروغۍ 90% مثبتې پیښې په ننګرهار، لغمان، کونړ او نورستان ولایتونو کې دي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې په 2023 زیږدیز کال کې پر ملاریا ناروغۍ د اخته کسانو شمیر د 2023 کال پرتله 50% زیات و. په تیر 2022 کال کې موږ 115,000 مثبت واقعات درلودل چې په هغه کې ټولو ته الحمدلله رسیدګي شوي خدمات ورته وړاندې شوي دي.
بلخوا د روغتیا نړیوال سازمان یو راپور په خبرولو سره ویلي چې ډیری هغه خلک چې د ملاریا له لوړ خطر سره مخ دي لا هم د دغې ناروغۍ د مخنیوي، تشخیص او درملنې په برخه کې د اړتیا وړ خدمتونو ته لاسرسی نه لري. د سرپرست حکومت د عامې روغتیا وزارت وایي چې له دې ناروغۍ سره د مقابلې لپاره د نړیوالو بنسټونو همکارۍ ته اړتیا ده، او دغه وزارت د ملاریا ناروغۍ د مخنیوي لپاره یو شمېر پشخانې ویشلې دي. دا ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر وایي بشري مرستې د افغانانو د ژغورلو وروستۍ لار ده. دغه اداره وایي په 2023 کال کې د افغانستان له خلکو سره د مرستو لپاره څه باندې 4,600,000,000 ډالرو ته اړتیا ده. اخوا د اقتصاد وزارت وایي نړیواله ټولنه باید پر بشري مرستو سیاست ونه کړي. کریم داد له کلونو راهیسې په کابل کې په خپله کراچۍ کار کوي. نوموړی وایي له ډیرو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دی. دفتره کومک رسان میخوایم که بر ما کومک شوه. غریبی است دیگه، اگر امریکا باشه دیگه باشه آدم بره کار کنه. په ورته مهال د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر یا اوچا په خپله ټوټر پاڼه لیکلي چې بشري مرستې د افغانستان د ډیرو وګړو د ژغورنې لپاره یوازینۍ لار ده. د غیدار زیاتوی افغانستان په پرلپسې توګه د دوهم کال لپاره له اقتصادي ستونزو سره مخ دی. جامعه بین المللی نباید کمک های بشر دوستانه را سیاسی بسازد. کمک به مردم افغانستان نیاز کلیدی هست و باید تداوم داشته باشد، و در کنار کمک های بشر دوستانه باید کمک های توسعه و انکشافی نیز به افغانستان مورد توجه قرار بگیره. د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې په افغانستان کې د بېوزلۍ کمک لپاره د بنسټیزو پروژو تطبیق کولو ته اړتیا ده. چطور ما بتونیم میزان فقر و بیکاری را کاهش بدهیم؟ این نیاز به ادارات دنیا افغانستان در بحث کمک‌های اقتصادی همکاری بکنه. تر هغه وخته پورې چې څو افغانستان په خپلو پښو درېږي او دلته سترې اقتصادي پروژې بیرته پیل کېږي او دلته د ملت ته خصوصا بیکاره قشر ته دلته کاري فرصتونه پیدا کېږي. په بشري چارو کې د ملګرو ملتونو مرستیال ایران ته د خپل سفر په ترڅ کې وایي تر اوسه هیوادونو له افغانستان سره د 4.6 میلیارد ډالرو مرستې ژمنه کړې چې دا په نړۍ کې د بشري مرستو تر ټولو لویه اندازه ده. د ملګرو ملتونو دغه چارواکی له هیوادونو غواړي چې افغانستان سره د بشري مرستو په برخه کې خپلې ژمنې عملي کړي. د پکتیا اریوب ځاځي ولسوالۍ طبیعي منظرو د هیواد د بیلابیلو ولایتونو د سیلانیانو پام ځان ته اړولی دی، خو یو شمېر سیلانیان په تفریحي ځایونو کې د اسانتیاو د رامنځته کېدو غوښتنه کوي. ځایي مسؤلین بیا وایي د خلکو غوښتنې او ستونزې تر مرکزي ادارې رسولې او د هواري ډاډ یې ترلاسه کړی دی. نورحال زموږ د همکار محمد یوسف حنیف په راپور کې. دا د پکتیا اریوب ځاځیو ولسوالۍ اړوند د سپینې شګې سیمه ده چې طبیعي منظرو یې د ډیرو کورنیو سیلانیانو پام ځان ته اړولی دی. ځاځي ولسوالۍ ته راغلو، واقعیا یو ډېر طبیعي ښکلا لري. ساعت مو تېر شو، اریوب ځاځی چې و ډېر د افغانستان یو د هغو شو شو سیمو طبیعي سیمو څخه و. د ما لومړی ځل و چې د طبیعي سیمې نه مې لیدنه وکړه، نو خوشحاله سومه چې اکثره د نورو ولایتو کندهار هلمند د لرې پرتو سیمو نه وګړي راغلي. دا سیمه د ځایي اوسیدونکو او سرپرست حکومت لپاره په عایداتي سرچینه هم بدله شوې ده. اوس د سیمې اوسیدونکي له سرپرست حکومت څخه دې ځای کې د غنیزو پروژو د پلي کولو او اسانتیاوو د رامنځته کولو غوښتنه کوي. دلته وایي چې لاسته راځي، لاسته راوړنې کېږي، دا باید د اریوب په سیمې کې مصرف شي. ما دلته پیسې ولګي او دلته دا کار د هر څه جوړ کړي. که څه هم د اریوب ځاځیو ولسوالۍ تفریحي سیمې یو خصوصي شرکت ته په 25% قرارداد ورکړل شوی څو د سیلانیانو لپاره د خوړو، اوبو او سرپناه برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي، خو راغلي خلک له ځینو ستونزو شکایت کوي. لارې ولا ډېرې سره ماتې و، ګړوبې وې، خامه دي، باید لارې جوړې شي او دلته نور اسانتیاوې پیدا شي. په دا ځای کې په ملي پارک بدل شي، دا به ډېر ښه اقدام. بلخوا د اریوب ځاځیو ولسوالۍ مسؤلین وایي امنیت ډاډمن او د سیلانیانو لپاره یو شمېر اسانتیاوې برابرې کړي. تیر کال په پرتله باندې سږ کال ډېرې اسانتیاوې رامنځته شوې دي،
مطلب ته خپل مینه وټرونه موجود دي. د معلوماتو لمخې د اختر په څوش په ورځو کې زازیری بولسوالۍ ته نږدې 5000 کسان داخل شوي. په داسې مهال چې تیر کال هم دا مهال د کوچني اختر په شپو ورځو کې شاوخوا 200000 کسان د زازیری بولسوالۍ د لیدو لپاره راغلي وو. یوسف حنیف، طلوع نیوز، د پکتیا، زازیری بولسوالۍ. هرات کې 1500 تداوی شوي معتادین بعد دغه ولایت د مالګې کان د استخراج لپاره په دنده وګمارل شي. دغه روږدي کسان د تیرو نږدېو 15 میاشتو په موده کې د هرات نشي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت او د خلکو په مالي مرستې تداوی شوي دي. د هرات سیمه ییز مسؤلین وایي چې دغو کسانو ته د کاري زمینو تر برابرېدو د اعتیاد د پریښودو مرکز څخه د وتلو اجازه نه ورکوي، څو بیا ځلې نشه یي توکو ته مخه نشي. دغه کسان تر 15 میاشتو مخکې په نشه یي توکو روږدي وو او شپې یې د سړکونو پر سر تیرولې، خو اوس له درملنې وروسته تمه ده د مالګې کان په استخراج کې په کار بوخت شي. افراد که ما انتقال میدهیم انشاءالله و العزیز هم زمینه خرج خوراک هم زمینه جای بود و باش از هر لحاظ انشاءالله برای اینا امکانات برابر هستند. دوی اوس یې ملا تړلې چې کار وکړي او د خپلو کورنیو لپاره یوه مړۍ ډوډۍ ترلاسه کړي. تقریبا 4 میاشتې به کم په بودوم تر کردم، ولی شکر خدا خود خیلی راضی ام، پاکون سالیم سالی زندگی میکنم. رای به خونه زندگی همه چیز بودیم، راه انتخاب کردیم که به راه نوودی رفتیم. با شکر خداوند جل جلاله فرصت به ما داد که برادران خداوند واسطه کرد که ما از این را برگردیم. آمده با کار هستیم که بخیر برین سر کار کار کنی، یا لقمه نون سر خانه و زندگی خوب ببری. د هرات د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت او د مالګې د استخراج شرکت ترمنځ د یو هوکړه لیک پر بنسټ تمه ده 1500 تداوی شوي روږدي کسان په دغه کان کې د استخراج په کار بوخت شي. اول پړاو کې یو څو ورځې مخکې موږ تقریبا 40 کسه ورواستوله د اول پړاو دپاره، او په نن کې موږ تقریبا 50 کسه راوړې دي چې اوس 50 کسه موږ دوی ته استو او د 1500 کسانو خبر موږ دوی سره کړې ده. د هرات نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت تیر ژمي کې څه باندې 15000 روږدي کسان د ښار له کچې راټول او د اعتیاد پریښودو مرکزونو کې ورته درملنه پیل کړه. د دغه مدیریت د مسؤلینو په وینا زیات شمېر دغه روږدي کسان تداوي او ټولنې سره بیا ځل یو ځای کېدو ته چمتو شوي دي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. برېښنا شرکت وایي د خپلو پورونو د راټولولو لپاره یوه کمیټه جوړه کړې ده. د برېښنا شرکت عملیاتي رئیس وایي دغه کمیټه د یاد شرکت استخباراتو او کورنیو چارو وزارت له استازو جوړه شوې ده. اخوا د برېښنا شرکت خبر ورکړی چې په 1401 هجري لمریز کال کې 2.5 میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه کړي او د دې عوایدو 80% به د برېښنا صادرونکو هیوادونو ته ورکړي. برېښنا شرکت وایي چې د دغه شرکت د پورونو د راټولولو په موخه یوه کمیټه جوړه کړې چې د استخباراتو او د کورنیو چارو وزارت استازی هم غړي دي او هره ورځ د دغه شرکت د پورونو د راټولولو په برخه کې کار کوي. از طرف ریاست الوزرا یک کمیټه ګماشته شد که در رأس از اونا برېښنا شرکت است و از نماینده استخبارات هستند و نماینده وزارت داخله هستند. اونا هم همیشه همه روزه کار میکنند دست همه براین و وادار میسازند او مشترکینی را که اونا پول برق را تحویل نکرده بودند. در صورتی که موضوع نهایت جنجالی باشه و موضوعات حقوقی را در بر بگیره، باز ما موضوع را به بخشای حقوقی راجع میسازیم. برېښنا شرکت وایي چې په 1401 لمریز کال که دغه شرکت عواید زیاد شویدی. در سال 1401 در افغانستان برېښنا شرکت با کوششای خود که داشت در حدود 32 میلیارد افغانی عواید به دست آورده که عواید در عموم به کشورهای صادر کننده برق که اونا صادر میکنن برق یا ما وارد میکنیم بر از اونا پرداخته میشد. هرچی آجل اقدامات صورت بگیرد برنامه کوتا مدت و میان مدت خواهد باید از میان کار عملی شروع کنند تا بتوانند که افغانستان به مسیر مثبت و یک افغانستان خودکفایی برسد. د اقتصادي چارو ځینې شنونکي پر دې باور دي چې د برېښنا په برخه کې پانګونه د برېښنا په برخه کې د هېواد اړتیا پوره کولی شي. منابع آبی که تقریبا در حدود 8 میلیارد متر مکعب آب افغانستان به شکل سرگردان در کشورهای همسایه سرازیر میشه، با ایجاد بندهای آبی بزرگ و کوچک
میتونه قسمت اعظم از منابع انرژی قابل تجدید در افغانستان تامین بکنه. د بریښنا شرکت معلومات له مخې تمه کیږي چې په 402 لمریز کال کې د مای پر توربین بیا ورغول شي او د دغه بند ظرفیت 25 میگاواټو ته زیات شي. لا تاسو خپل ټولو همکارانو په مننې سره په دې سره مر تلویزیون کې زموږ د محل خبرونو په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا د خدای په امان.